جی دا سر کای پایان دے او زمون سرا چې می خوا کې ملنګ جان دے او دا خالد جان دے ومنګ باندې ګران دے او دا سر تاج خان دے منګه دې ټیم کې راغلی سراکوټ سر کای پایان تا ملنګ جان خو درغلی ډیر خسته زی دے ډیر کوله زی دے شاته زمون لوکیشن هم تاسو کته شي کولی اوبه بهیږي همدار نه سواد نه راغلی دي خو بهرحال په دې علاقه باندې ډېرې زبردست دی اثر یې پرې باسلی ولی چې موسم اوسره ډېر ښه دی او دا شرړه دی خو به تاسو اورئ نو د دې مقصد دا دی چې کوم ځای وبوي که نه نو ځایمه چې هغه ځای باید ګودر دی ګودر دی او ګودر ته ځم را پسې راشه منګی مې دوه دینه رایم لا مې ماته وینه کنه او ګودر ته ځم را پسې راشه نو خوکشه خانه خوکشه یا ما په منګی کې پراټی راوړی دی دا او ګودر ته ځم را پسې راشه او منګی مې دوه دینه رایم لا مې ماته وینه نره باران دې کډې چنار نو نره باران دې نور پچنار نو او دا راوړ مال ګل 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 نو مرګرو موږ سره اوسېږي ان شاء الله تعالی تاسو ته زمونږ چې کوم ځای ته راغلي یو ساکوټ ته دوی کې کوم مختلف ځایونه دي ښایسته ښایسته ان شاء الله تعالی هغه به تاسو ته خو زمونږ د مینګورې ښار هم ډېر ښه ښار دی خو تاسو ته پته څوک وایي ټماټر 50 روپۍ کلو دانیال والے پیاز والے ټماټر والے دغه خو بلې به کې زمونږ د مازه خراب شو او دلته کې چې لالو لږه خاموشي ده ملنګ جان خوا دلالو لږ ریلیکس شو ریلیکس اٹھل نہ ریلیکس یاران کی معیار چھ ملنگ جان دے زما یاران کی معیار چھ ملنگ جان دے زما اخو بز خیر دے خستہ خستہ گولنا ددا کر دے کنا ہاں ڈیو خلا کدے ڈیو خلا تا قبل تفری جوڑی کی قبل تفری کس کرو تمرا نے جوڑی کی نہ خو خیر دا استا کش رول دے پ دیوال بند شم برا ہاں په دیوال باندې شوم بره چې بره وغدر جو بیس نو نه په دیواله مې سر ور چوت کو یا په دیواله مې سر ور چوت کو نو خوښه اغه وې سکه مې ته سکه او ماری په دیوال غني راته مقدا مقدا کنا ته بل لار مرو او سازر په سر کتر او بل خب کنا سازر په سر کتر او زا یتا د دلب کول کې سمندل دینا پرګنګ چې ډیر الوه